الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مايكروسوفت اكسل یو پروگرام دی چې هغه مونږ لرننګ پښتو کې لرننګ جوړو. اول خو مونږ ته پکار ده چې مونږ تاسو د هغې اول ډیفینیشن باره کې ځان پوه کړو چې د هغې ډیفینیشن څه دی او کومې طریقه باندې استعمال دی او مایکروسافټ اکسل چا جوړ کړی دی او کم ځای نه راغلی څنګه راغلی دی. دا د مایکروسافټ اکسل ډیفینیشن دی. دی څنګه کار کوي, دی کې څومره روز دی, څومره کالمز دی او څومره دی کې کارونه کېږي, هغه د دې ډېر شارټ ډیفینیشن دلته مونږ سره لیکلی دی. تاسو دا به ځان سره اول نوټ کړئ, هغې نه پس مونږ به مخکې سبق ته ورځو. بیا هغې نه علاوه تاسو وګورئ دلته مونږ سره یو پیج دی, دا د مایکروسافټ اکسل چې دی فرنټ پیج دی. د دې پیج کې مونږ سره لیکلي دي کالمز, روز, سیل لیکلي شوي دي مونږ سره. دې کې مونږ څه کوو چې دې کې مونږ کالم خپل یو طریقه کار دی او د کروز او دی وغیرہ باندې چې کوم اوس کار کیږي مخکې دې کې مونږ وایو چې دا څه لپاره استعمالیږي. نوټس تاسو ولیکل, هغې نه پس اوس راځو اکسل ته چې اکسل کې مونږ سره کم کار کیږي او څنګه کارونه هغې کې مونږ کوو او څنګه هغې کې مونږ چې دی د هغې ډیفینیشن کمې طریقه باندې مونږ کوو. مایکروسافټ اکسل پروګرام ان شو, دې پروګرام کې مونږ سره تاسو سٹارٹ نم تلے شے دا خوما شارٹ کٹ دا دیا چولے سٹارٹ پروگرام او بیا ایم ایس آفیس دل تا پروت تے ایم ایس آفیس او بیا ایکسل تا بکلک کس تاسو ایکسل پروگرام بکو لوشی. مایکروسافٹ ایکسل کی مونگ سر دا اولینے چی دا کم بلو لائن خکاری مونگ تا دے تا ٹائٹل بار ہوئی دے کی مونگ تا دا چی کم پروگرام می دا غی نم خکاری چی آغاز سن نم باندے جو شوئی. مثال دا بکوان نم باندے دل تا انٹر دے نو دے تا مایکروسافٹ اکسل بکوان دل تری کرے شوئی دے. آغی نا علاوہ دل تا مونگ سر مینیمائز بٹن دا, ریسٹور بٹن دا او کلوز بٹن دا. ریسٹور مطلب دا چی دا فائل لگ ورکوٹی کی گی او آغا تا سو تا دا سی شو کئی او بیا میکسیمائز آغا غٹ خی در تا مینیمائز لاندې راځي او بیا برا کلک کوي تاسو نو بیا هغه تاسو ته بیا وښایي. کلوز بټن چې دی دا فایل بندوي. اوس هغې نه علاوه مونږ سره دا یو بل بار دی چې دی دا بار ما راواغېستو. دې بار ته مینیو بار وایي. دې سره دې کې مونږ سره مختلف قسم مینیوز دي. دې ټولو مینیوز باندې به انشاءالله مونږ مخکې کار کوو چې دا مینیوز څه لپاره استعمالیږي. نو تاسو دې باندې ځان صرف پوه کوئ چې دې ته ورکشیټ مینیو بار وایي. دې باندې بره لیکلی هم دی خو که تاسو نه پوهیږئ بیا دلته نه تاسو هغه کتیش ہے. آگے نہ پس چی دے بیا مونگ سارا دے دلتا ٹول بار یا سٹینڈرڈ بار. دے دا ٹول بار ہم یہ لکھے گی اور سٹینڈرڈ بار ہم ارتو یہ لکھے گی چی چونکہ دا دلتا تا سو تا دا آگے نمم لی کرے شوی دے. زکر دے دا ٹول بار اور سٹینڈرڈ بار ہوئی چی دے کی دا دے نا چی کم زمون پا دی فائلونو کی یا سو فائلونو وی شارٹ کٹ دا نیو اوپن کلوز دا دلتا راگشتی شوی اور دلتا چوڑی دی چی کم فائل مونگ سیف کو یا کلوز کو یا اوپن کو نو آگا مونگ دلتا آسانی سر کولی شو ڈاریک با ڈاریک باندے. هغې نه علاوه چې دی بیا مونږ سره په دې کې بل یو کم پروګرام چې دی هغه مونږ سره دی فارمیټنګ بار. فارمیټنګ بار دا مونږ سره فارمیټنګ دی ته وایي. فارمیټ مطلب دا دی چې اوس مونږ دلته نه مثال کې طور پر فارمیټنګ بار باندې کار کول غواړو او مونږ وایي چې یاره د دې فارمیټنګ دا څه حساب دپاره استعمالیږي. نو که زه اوس دلته کې څه لفظ ولیکم او دا لفظ مې ولیکل خو چونکې دا ما سره دې سایز کې دی دا زه اوس مثال کې طور پر دا دې سایز چینج کول غواړم چې زمونږ د سایز چینج شي بولټ شي. نو هغه بولټ شو ګوره هغه زمونږ سره چې دی دا دې حساب کتاب او سایز دی له څومره ورکم دومره سایز ورکم او بولټ کوم. نو هغه مونږ سره بولټ شي او سایز ورته چینج شي خو چونکې دا دې دغه چې کم دی دا سایز د دې پیج سایز دلته مونږ سره ورکوټې دي د دې وجه نه لږ دې باندې دغه راځي. اوس دلته که مونږ داسې وکړو او دغه بولټ کړو ورته نو هغه وګوره بولټ شو هسته مونږ سره. دې نه علاوه چې دې مونږ سره مختلف قسم دی کې نور کارونه هم کیږي هغه مونږ څه طریقې سره به کوو هغه مخکې اوس ورپسې راځو. دا فارموله بار دی. فارموله بار چې مونږ کومه فارموله دلته اپلای کوو از اکول ټو مې والا ګول نو وګورئ دلته از اکول ټو مونږ سره انټر شو. ځکه چې دا فارموله بار کې انټر کیږي چې کومه فارموله مونږ دلته استعمالو هغه فارموله بار کې انټر کیږي. هغې نه علاوه بیا دا مونږ سره فوټ دی اے بی سی دلته دا اے بی سی دی تر زیډ پورې او دا ون ټو تھری دی. دې کې تاسو ته ما زه به ووایم چې تاسو که دا کنټرول او اینڈ بټن ولګوئ نو دا به تاسو اخر ته د دې اخر ته به ورسئ. ځکه چې مونږ سره څه 65,000 لږ بګ دی کې سیلز او روز دي نو دا به تاسو اخر ته کم ځای ته ورسئ د دې پیج ډاون اخر ته به هم ورسئ. نو مونږ سره دلته دی کې چې دی کې مونږ سره 65,536 مونږ سره
کنټرول بٹنو نسای ایروکی لاندې ایروکی تکلیک کینو 65536 مونږ سره د کې روز دی او غې نه پسته دی کنټرول بٹن نو اب باندې کلیک کینو هغه مونږ ال تخپل وان تا وروړي چې کوم زموږه ای باندې مونږ ال تولاړیو هغه نه علاوه مونږ سره دلته دا یو بار دی چې دیتا ټاسک پین وای ټاسک پین دا مونږ سره ټاسک پین دی د ټاسک پین کې چې مونږ کوم فایلونه دلته اوپن کو هغه فایلونه مونږ سره دلته پراته یو بقایا مونږ کوم سرچ کول غواړو نغه موږ دلته نه سرچ کول شو مثال کې طور پر سټوډنټ لیست یو فایل دی موږ دا غي سرچ کول غواړو چې هغه موږ ته سرچ کی او بهرحال دلته کې اوس د سرچ هغه طریقې باندې صحیح نه کیږي مخکې دې باندې راځم درته چې هغه څه لپاره استعمالیږي خو بهرحال د دې نوم ټاسک پین دی دې ته ورټیکل سکرال بار وای دی باندې موږ سکرالینګ کوو ورټیکل سکرالینګ کوو دې ته هاریزنټل سکرال بار وای دی ته موږ هاریزنټل سکرالینګ کوو دې ته شیټ بار وای که موږ سره شیټ بارونه دي دې ته شیټ بار وای نو دا زموږ سره درې شیټونه دی کې هینټر دی فی الحال نو درې شیټ موږ دلته استعمالولی شو بقایا مخکې بیا سبق کې راځي دې ته ډرائنګ بار وای ډرائنګ بار کې موږ ډرائنګ مختلف قسم ډرائنګ کولی شو کوم ډرائنګونه موږ هغه کې کوو مختلف قسم ډرائنګونه کولی شو دې ته دا ریډي دی کلی دی سټیټس بار دی ته وای سټیټس بار کې د دې لینت راځي د دې څومره دی کې کار کیږي او څومره لینت باندې کیږي دا لینت ټول دلته شو کوي موږ ته چې هغه څه کمې طریقې باندې هغه کیږي اور باندې نو اوس راځو موږ یو فایل جوړول غواړو چې کم یو فایل وي اول خو فایل ته راځي دی که زه داسې یو فایل جوړ کړم اوس دا فایل ما چې جوړ کړو دې ته زه راځم اوس زه وایم چې یاره دا فایل زه نوې فایل کولو کوم او دا فایل بند شي نو زه چې نیو باندې کله کلیک کوم نو دلته به ماته یو پیج را شي ټاسک پین تاسو ته ما وویل چې ټاسک پین هغې ته لیکلی دی نو دلته کې دا بقایا چې دي دا د ټول د نیټورکینګ انټرنیټ پروګرامونه دي بهرحال زموږ چې دلته آن مای کمپیوټر هماري کمپیوټر مې یعنی جو بھی شیټ ہے زموږ کمپیوټر کې چې څومره شیټونه پروت دي دا موږ ته دلته شو کوي بای ډیفالټ چې کم شیټونه پراته دي هغه موږ ته دلته ټیمپلیټس کې شو کوي چې هغه دلته پراته دي دې کې مختلف قسم ډیزاینز دي هغه ډیزاینز موږ دلته استعمالول شو دا غینا خو بهرحال دلته راځو اوس هغه نه پس چې دا ویب سایټ د پاره دي مختلف قسم ویب سایټ د پاره دلته موږ صرف بلینک ورک شیټ چې موږ غشتلی شو نو بلینک ورک شیټ چې موږ کله موږ واخلو نو دا به ډایرکټ موږ ته بل زموږ ون بک چې دی هغه دلته کې دی اور پسې دا چې کوم موږ بل پیج اوپن کو اور پسې چې دی دا موږ سره خالی پیج شو نو داسې موږ خپل پیجونه اوس دی دلته هغه خالی پیج چې هغه خو ډایرکټ بند شو ځکه چې هغه کې سړي کړي نه نو دلته موږ ته وایي چې ډو یو وانټ ټو سیو دس چینج هغه تاسو سیو کوئ که نه سیو کوئ که سیو کوئ یس پو لګوئ هغه تاسو ته وایي نوم ورکوو بیا سیو کوه هغې نه پس که نه سیو کول غواړئ نو غوئ هغه ډایرکټ پیج به بند شي هغه نه پس موږ راځو دا نیو خو اویلی شو اوپن او کلوز پرېږدو سیو پسې راځو دا پیج اول سیف کوو چې موږ ته پته ولګي پیج زموږ څنګه اسد نوم مې ورکو اوس دا ډیسکټاپ باندې چې دی هغه ما سیف کو هغه نه پس اوس راځم اوپن لګوم چې بل پیج زه اوپن کوم نو بل پیج مې سټوډنټ لیست اوپن کو نو هغه ګوره زموږ بل پیج بند شو او هغه ډایرکټ اوپن شو دا پیج موږ سره دلته پروت دی که دا موږ بندول غواړو نو دا موږ د اس قسم سیف نه غواړي او ډایرکټ بندیږي ځکه چې دا موږ یو ځل سیف کو کلوز مطلب پیج بندول یعنی هغه پیج چې بند شي بیا راځو اوپن ته او بل پیج اوپن کول غواړو نو چې هغه پیج بک تری موږ دلته اوپن کو اوس هغې نه پس راځو سیو ایس پسې دا پیج چې موږ کله یو ځل سیف کو دا بیا نه سیف کیږي په سیو ایس باندې دا یعنی د دې سیو ایس مطلب دی چې دا بک تری ورته نوم چینج کا سره بقایا پیج موږ دا وی ډوپلیکیټ کاپی به یوزي محمود نوم عمر کو دا د محمود په نوم باندې سیف کو نو هغه ډوپلیکیټ کاپی وته سیو ایس تاسو بشمار کولی شئ سیو ایس ویب پیج انټرنیټ پیج ته سیو کا هغه وی آی محمود نومر ته پرې دی کنه ورته چینج کوي موږ ته نه هغه ورته چینج کا د فرید نوم والا ورکا او د سو کا ډیسکټاپ باندې سیو کا چینج ټایټل ټایټل هم ورته وری کا څه شی ورته وری کا مای کمپیوټر نوم والا ورکو او دام سیف کو دلته نم سیف بٹن کلک کا اوس کله مونږ تر شو هغه زمونږ د انټرنیټ پیج او د نورو پیجونو کې کافی فرق دی ګوره دا پیج مختلف دی او دلته وګوره دا انټرنیټ ایکسپلورر کې به دا پیج مونږ ته پلو شي ځکه چې دا مونږ انټرنیټ پیج ته سیف کو مختلف دا سی تاسو هغه کې بیا سیوینګ کول شي او دا غي ټایټل تاسو وګوره ټایټل به ما تاسو ته کوم ولا ورکو
مای کمپیوټر هغه به مونږ ته به شو کوي مای کمپیوټر چې مونږ ورکو ګوره ټایټل بار کې بره لیکلی دی هماغه مونږ ته شو کوي هغه نه پس بیا مونږ سره دی دلته سیو ذا ورک سپیس سیو ذا ورک سپیس داسې کار کوي چې اوس مثال مونږ سره مختلف قسم پیجونه دي هغه مونږ ټول دلته چې دی هغه اوپن کوو اوس دا مې اوپن کو او بیا هغې نه پس راځمه بل پیج اوپن کول غواړم دا مې اوپن کو درې پیج مونږ سره اوپن شو دوه پکې نیو پیج اوپن کول غواړم دا مې چې کله اوپن کو اوس یو پیج بل هم اوپن کول غواړم زه یم یو بل پیج ما سره اوپن شي نو ما سره پنځه پیج په ټایم باندې دلته اوس آن شو اوس زه څه چل کوم دا سیو ذا ورک سپیس کوم سیو ذا ورک سپیس دا یو ځای تاته په یو ځای باندې چې دی هغه ای نوم باندې مې سیف کو او دا ډیسکټاپ باندې مې سیف کو تاته وایي ډو یو وانټ ټو سیو دس چینج یس هغه چې څومره مونږ بک سیف کړی نه دي هغه مونږ سره هلته سیف شو اوس هغې نه پس دا مونږ بند کو سیو ذا ورک سپیس والا پیج که تاسو وګورئ هغه د دې آیکنونه مختلف دی ګورئ درې آیکن راغلي دا مختلف دی دلته چې ډبل کلیک کوو مونږ دا ټول پیج مونږ ته په یو پیج کې کولو شي ګورئ مونږ دې کې مې یو ځای کار کولی شو کوم کار مونږ لیکو او کوو په دې کې مو کولی شي او دې کې مو کولی شي مختلف قسم کارونه تاسو په یو ځای باندې هغه دا وګورئ ټول پیجونو کې کار کولی شي نو سیو ذا ورک سپیس ټول پیجونه یو ځای کولی شوي دي همدې دپاره سیو ذا ورک سپیس استعمالیږي چې تاسو هغې کې په یو ځای باندې کار وکړئ نو هغه چې دی پیجونه همدغه دغه کېږي بیا هغې نه پس مونږ سره دی فایل سرچ فایل سرچ پسې اوس راځو تاسو ته ما څنګه ټاسک پین کې ویل چې دا به وروسته به ووایو دا هماغه ټاسک پین دی او سرچ پسې راځو د دې کوډ چې دی سټرک ډاټ ایکسل ایس دی که تاسو ایکسل ایس ورکړئ او دلته نه چې دی دا ولټوئ نو چې څومره ایکسل فایلونه دي مونږ سره هغه به مونږ ته ټول پیدا کی او مایکروسافت ورډ فایلونه دي هغه به مونږ ته پیدا کی نو دا فایلونه مونږ سره دلته پراته دي اوس که مونږ چېرته خدا نه خواسته دلته یو پیج مونږ ته پکار وي مونږ اوپن کول غواړو نو هغه مونږ ته دلته دا مختلف قسم طریقو باندې اوپن کیږي خو بهرحال مونږ ته دلته هماغه ټول پیجونه مونږ ته شو کړه چې کوم مونږ ته دلته کمپیوټر کې مونږ سره سیف شوي دي بیا هغې نه پس راځو مونږ څه چل کوو دا پیج به کلوز کو او هغې نه پس راځو اوپن ته او بیا فایل ته راځو او دلته ورته وایو ویب پیج پریویو دا پیج ماته صرف انټرنیټ ایکسپلورر کې وښایه چې دا پیج څنګه ښکاري نو دا انټرنیټ ایکسپلورر کې چې مونږ ته ښایي نو داسې ویب پیج پریویو شو بیا هغې نه پس پیج سیټ اپ راځي پیج سیټ اپ کې اوس مونږ سره مختلف قسم د دې دغه دي طریقه کار دي پروټیټ وایي سیده پیج ته لینډسکیپ وایي ملاست داسې کاغذ چې ملاست وي دغه رنګ یې دا تاسو د دې پیج سایز ته وګورئ ګوره ما هغه رنګ تاسو ته سیده او ملاست والا ښکاري هغې نه پس چې دی اوس راځم زه ایڈجسٹ ٹو د دې سایز کمول زیاتول دی ایڈجسٹ ٹو که یو پیج مونږ ډیر زیات دغه کړی وی لیکلی وی نو هغه ایڈجسٹ کول غواړو په یو دغه کې په یو پیج کې نو هغه مونږ هغې سره ایڈجسٹ کولی شو اوس مثال زه دلته ورکوم یو پیج مې دلته ګوره ورکو او څه کوم پرنټ پریویو کې ګورم نو دا پیج مونږ سره ګوره لیکلی یو پیج کې رانغو نو که زه ایڈجسٹمنټ ته راشم ایڈجسٹ کول غواړم نو هغه چې دی دلته اوس د دې سایز والا کم کا بیا هغې نه پس اوکے کا اوس پرنټ پریویو ته لاړ شه وګوره ګوره مونږ سره اوس مختلف هغه ټول دغه راغو خو د دې لیکلو سایز لږ کم شي ورکوټې شي دغې نه نو ایڈجسٹ ٹو مطلب همدا دی چې دی کې مونږ ایڈجسٹمنټ وکړو اوس هغه به بیا خپل ځای ته بکو هنډرډ بکو هنډرډ بای هنډرډ صحیح وي نو هغې نه پس چې دی بیا مونږ څه کوو هغې نه پس بیا مونږ راځو پیج سیټ اپ ته او پیج سیټ اپ کې مونږ وایو فیټ ٹو که زه ووایم چې دریم څلورم پیج نه او ټیل سو پورې که نه پیجونه زما پرنټ شي دس پیج پورې پرنټ شي فور ٹو ټین زما پیجونه پرنټ شي نو هغه به څلورو نه لسو پورې زموږ پیجونه به دغه رنګ به پرنټ کیږي بس داسو تاسو بیا دی کې ایڈجسٹمنټ کولی شئ چې څومره پیجونه تا ته پکار وي او کم ځای نه درته پکار دي لیټر سایز دی کې مونږ اے فور عام اے فور سایز استعمالیږي نو اے فور سایز مونږ اخلو ځکه چې ال پاکستان تقریبا اے فور سایز استعمالیږي کسٹم سایز چېرته هم داسې خاص نه استعمالیږي پرنٹ کوالٹی دلته مونږ چې دی کوالٹی 300 زبردست کوالٹی دی فرسٹ پیج نمبر که آٹو تاسو وایئ فرسٹ پیج نه چالو شي یا تاسو خپله یو نمبر ورکول غواړئ چې هغه ټو ورکو تھری ورکو فور ورکو بس هغې نه به بیا فور نه تاسو وایئ چالو شي فور نه به چالو کیږي او که تاسو وایئ کې آٹو دی چالو شي هغه به آٹو چالو کیږي
بیا غی نه پس مونږ سره دی دلته کې مارجنز. مارجنز اوس مونږ وایو مخ کې چې مارجنز څه د پاره استعمالېږي. هیډر فوټر په مونږه انزرټ کې به وایو ویو کې چې هیډر فوټر څه د پاره استعمالېږي. شیټ ته شیټ بار هم دی نه ان شاء الله بعد کې وایي چې هغه ځکه چې دا ټول د بیل بیل پروګرامونو حساب کتاب دی. پرنټ ته پرنټ هم مخکې اوس مونږ وایو چې پرنټ څه د پاره استعمالېږي. دا شیزونه وایو بس صرف پیج سیټ اپ کې هم دومره پورې کارو. سلیکټ پرنټ ایریا. پرنټ ایریا سلیکټ په کومه طریقه باندې سلیکټ شي؟ دا یو ځای دی مونږ دا سلیکټ کړو او دلته رالو ورته وویل پرنټ سلیکټ پرنټ ایریا. ما دلته هم څه لیکلی دی خو که زه دلته صرف دا ایریا سلیکټ کړم او بیا ته ورته ووایم چې پرنټ سلیکټ ایریا نو هغه سلیکټ شو. اوس که پرنټ پریویو زه وګورم ما هغه لیکل دي بقایا نور ماته نه ښایي ځکه چې ما دلته ورځ سلیکټ پرنټ ایریا ورکړې ده او هغې نه پس چې دی بیا زه راشم ورته وایم چې څه چلو کا کلیئر پرنټ ایریا وکړه او بیا هغې نه پس راشم نو ګوره نور لیکل هم دلته مونږ ته ورسره ښایي. هغې نه پس بیا راځو اوس مونږ پرنټ پریویو ته. پرنټ پریویو کې مونږ سره مختلف دا پریویو مونږ ته ښایي چې دا پریویو ستاسو د پیج پریویو څه کومه طریقه باندې ښکاري. نو اوس دی کې مونږ مختلف کار کولی شو. زوم کوي نو ورکوټی شي زوم بیا غټ کړي. پرنټ خو مونږ راځو اوس پرنټ پسې چې پرنټ څنګه کار کوي نو هغه پرنټ باندې به کار ورکړو. سیټ اپ کې هماغه سیټ اپ دی چې کوم سیټ اپ مونږ هلته کې وویلو. مارجنز به اوس مونږ دی کې وایو چې مارجنز څه دپاره استعمالېږي. هغې نه پس بیا مونږ سره دی مارجنز. مارجنز دا وګوره تاسو چې ما کلیک کو څنګه یو کرخې رالې دا کرخې زمونږ د پیج لین برخې جایي او ورکوټی کوي. که زه دا چونکې دا لین دی خوا راوړم دا لیکل به دلته راشي. که دلته راوړم هیډر فوټر ته بره زیر کمیز یا تول غواړي نو داسې زمونږ دا پیج دې سیټ ته هغه سیټ ته هر یو طرف ته پلی شي نو دې ته وایي مارجنز. ہاں پیج پیج بریک پریویو. دا پیج چې کوم ځای کې زمونږ لیکل شوی دا مونږ د بریک پریویو کا یعنی مونږ ته صرف ماغه پیج وښایه بقایا اسم مونږ ته مخایا چې کوم دی کې شوی دی ماغه مونږ ته حساب وښایه او نارمل ویو بیا نارمل ویو ته هغه راځي. هغې نه پس بیا پرنټ پریویو کې راځو کلوز ته. کلوز بٹن زمونږ پیج مکمل طور پر بندی هغه هلته نه مونږ بیا آؤٹ کیږو. بیا راځو پرنټ پسې. پرنټ کې اوس مونږ سره مختلف قسم شیونه دي او هغې کې چې دی مونږ مختلف کارونه کولی شو. آل پیج مطلب دی ټول پیجونه که مونږ سره څلور پیج وي که پنځه پیج وي ټول پیجونه پرنټ کا نو هغې باندې هغه پرنټ کیږي. او پیجز مطلب دا دی چې که مونږ دلته نه اوس مثال ورکړو چې ټو پیج نه واخله تر فورټی فور پیج پورې دا پرنټ کړه نو بیا فورټی فور پیج پورې به هغه به پرنټ کوي بقایا پرنټ به نه کوي. او هغې نه علاوه که مونږ اوس دلته سیکشن باندې ولاړو کم سیکشن کې ولاړ وي یعنی څومره کم سیکشن باندې ولاړې سیکشن مختلف سیکشن تا سره جوړې کم سیکشن باندې ولاړې ما هغه سیکشن تاله دغه کوي پرنټ کوي. انټایر وربک دا ټول وربک دلته چې دی ون ټو تھری دا مونږ سره شیټونه دي ټول پرنټ کړه نو هغه ټول به پرنټ کوي. ایکټیو شیټ کم شیټ کې چې مونږ ولاړو هغه مونږ ته پرنټ کوي. هماغه شیټ باندې به مونږ ته پرنټ وباسي بل شیټ به نه وباسي. پریویس دا هغه مونږ بیا واپس خپل دغه ته راولي خپل موډ ته راولي چې کوم ځای نه مونږ چالو کړی او بس هغې ته مونږ واپس کوي یعنی خپل پیج ته واپس کوي. دلته کولیکټ باندې چک لګېدلی دا ون ټو تھری داسې لیکلی شوی. د دې مطلب دا دی که ما سره ټین پیجونه وي اوس مثال زه وایم چې دا ما ته ټین نه درې درې کاپیانې پرنټ شي نو هغه به څه کوي ون نه به ځي ټین ته یو یو کاپي به وباسي بیا به واپس راځي ون نه ټین پورې یو یو کاپي او بیا به راځي یو یو کاپي یعنی درې ځل به ځي راځي او کاپیانې به واسي. هغه کلیکټ نه چک لري کو دا به ون نه اول درې کاپي وباسي بیا به ټو ته ځي بیا تھری ته بیا فور ته یعنی په یو مخ باندې به مونږ ته درې درې کاپیانې به مونږ ته د هغې وباسي. ټیک شو پوه شو. هغې نه پس پرنټ ټو فایل یعنی څومره فایل ما سره دی دا ټول پرنټ کا. ٹھیک شو څومره فایل ما سره دی دا ټول پرنټ کا. فاین پرنټر دلته کې کوم هغه ټکنیانو کې دوه دوه درې درې پرنټر یو سیسټم ته لګېدلي دي هغه بیا تاسو هلته یوز کیږي. که تاسو سره بل یو پرنټر وي نو هغه نوم دلته دغې راغلي نو هغه فاین کولی شئ تاسو دلته نه. پراپرټیز کې مونږ سره لیټر سایز ما هغه دی اے فور سایز به مونږ دلته نه به واخلو او دلته که کسټم دا چیړې نو بیا کسټم سایز ته راځي نو دې وجه نه هغه اے فور سایز زمونږ چې دی هغه ټیک وي نو اے فور سایز مونږ واخلو. لینډسکیپ پروټیکټ ما هغه دی پیج لاستو والا سیده والا پیج هغه تاسو اخیستلی شئ اډوانس او دې کې زمونږ هیڅ کار نشته بس هم دومره پورې دې کې کار. اوس هغې نه پس راځو بیا سینڈ ټو ایمیل آپشن دی هغه تاسو ایمیل ته درته یعنی تاسو انټرنیټ باندې چې کله کار کوئ تاسو هغه سینڈ کولی شئ چاته استولی شئ مختلف قسم کار تاسو هغې باندې کولی شئ. اوس دا یو تما کلیک کو ګوره تاسو ګوره هغه آٹو لاک 2003 سٹارٹ اپ ته لاړو نو هلته تاسو بیا دغه سینڈ او وغیرہ حساب کتاب جوړولی شئ.
ټو چاته استوي نو الته کې بیا تاسو دا محمود سبجکټ محمود دی سی سی کې خپل طرف نه سوري کې انټروډکشن ورته کوی د خپل پیج هغه انټروډکشن هم ورته کولی شي نو داسې مختلف قسم تاسو هغه کې هغه ته کارونه ور کولی شي نو فی الحال خو زمونږ کار هم دی کې دی ته به راځو اوس بیا هغې نه پس مونږ سره چې دی مونږ سره بیا دی په فایل کې پراپرٹیز پراپرٹیز څه دپاره استعمالیږي پراپرٹیز ته اوس راځو جرنل کې چې مونږ کوم فایل سیف کړی دی د هغې نوم محمود ورکړی دی مونږ دا ورکشیټ دی ایکسل ورکشیټ ډاکومنټ څومره کله جوړ شوی ډیسکټاپ باندې جوړ شوی دی سایز یې څومره دی هماغه سایز او څومره بایټس کې راغلی هغه مونږ ته شو کوي ایم ایس ډاس نیم دا د محمود دی او ایکس ایل ایس د دې هغه کوډ چې کوم سټارک ډاټ ایل ایکس ایکس مونږ ورکړی هغه مونږ ته ښایي دلته کمی ورځ باندې جوړ شوی دی اپریل کې جوړ شوی دی او څومره کم تاریخ باندې جوړ شوی دی نو دا مونږ ته هماغه تاریخونه هر څه مونږ ته ټول دلته ښایي هغې نه پس چې دی مونږ سره بیا سمری کې مونږ سره دلته ټایټل دی ټایټل څه باره کې وي نو هغه مونږ دلته نه ورکولی شو سټوډنټ لیست باندې مونږ ورکو سبجیکټ څه باره کې دی دا سې دې ته مې یو مختلف یو ټایټل هم ورکړ کومه کلاس ډی ایم سی او دا چې دی هغې نه پس منیجر د دې څوک دی او یو نوم د هغې ورکړی او بیا هغې نه پس د دې کمپنۍ نوم څه دی د چا په نوم ده او کیټیګری کې خپل طرف نه یو دغه وایي کو داسې ولیکه کی ورډس کې ځان نه ولیکه کامنٹس کے خپل طرف نہ کامنٹس اور کو لے چاہیے یار ادا دے کے سغلتی بھی نہ ہو یا ادا ڈیلیٹ نہ کہے دا سے مختلف قسم تاسو هغه کې اچھا ہائپر لنک ڈیٹا بیس اور پولیش ہے وہ ہائپر لنک مخ کے راضی ان شاء اللہ آگے کے بلا کامنٹس وغیرہ آگے کے بپو شی سے صدف آ رہا ہے دلتا منگ تا کریٹڈ سمر سو وقت کے کریٹ شوی دے وکل اچھا کریٹ کڑی لاسٹ سیو چا کڑی دے سمر سمر وغیرہ دے کے کار شوی آگا منگ تا شوی دلتا منگ تا شیٹو نا خی شیٹ ون شیٹ ٹو شیٹ تری کسٹم کے منگا چیک بائی کلک کو سوک چک کڑی دے دا فائل اسب چک کڑی دے کلائنٹ سوک تی دا آگے علی دے علی دا کړي کمپیوټر ډیټ سره دلته موږ مختلف قسم ډیټا غي ته ورکول شو مثال ما دې ته ډیټ غلط ورکو دې ډیټ باندې دا یعنی جوړ شوی دی ډیپارټمنټ کم یو دی دا سه مختلف ډیپارټمنټ پی ایف ما ورکو پی ایف ته ډیپارټمنټ دی ډسکرپشن سره دی وغیرہ وغیرہ دا مختلف قسم ډاکومنټ نمبر کم یو دی هغه تاسو خپل دلته نه ایډیټر یې سوک دی تازه بیا دلته مختلف قسم هغه نور هم دی کې کارونه ورکول شي فارورډ ټو چاته فارورډ شوی دی چا فارورډ کړی پروجیکټ چا جوړ کړی دی حافظ کم یو دی هغه مختلف ریسیوډ فرام ریسیوډ بای او ریسیوډ ډیټ سره دی هغه تاسو دلته ورکول شي ټیلیفون نمبر نمبر او خیره تاسو دلته نه هغه خپل طریقه باندې لیکل شي کله دا وکړي شو هغه نه پس سوک راځي دا پراپرټیز ګوري تاسو پراپرټیز ډک شوی دی هغه کې هر سړي کې شوی دی نو هغه ته پته لګي چې دا فایل کله جوړ شوی او چا جوړ کړی او کوم ورځ باندې جوړ شوی او چا سیف کړی دی دلته دا محمود اسد او یا وغیرہ دا سلور فایل مونږ سره اینی ټایم دلته کې آن وی دا مونږ مختلف قسم زموږه فایلونه وی چې کم فایلونه زړه فایل وی هغه دلته نورانی کې نه فایلونه دلته انټر کیږي که چرته دا فایلونه مونږ سره سیف وی نو دا مونږ ته خی او کوم سره سیف نه وی ګوره مونږ سره هغه چې کم فایلونه سیف شوی هغه مونږ ته ټول دلته خی نو ګوره مختلف قسم فایلونه دی هغه مونږ ته چې کوم مونږ سیف د ورک سپیس کړی هغه مونږ خی مونږ ته بوکتری دلته مونږ سره بوکتری کولای شو نو دا زمونږ چې د ایکسل فایل مینیو چې فایل مینیو کې سس زمونږ سره کېږي ان شاء الله امید چې تاسو به دې باندې ډیر خپوي شئ مخکې به بیا نور سبق باندې راځو ان شاء الله